د پاکستان قبایلی مومنټ لخوا را بلل شوی احتجاجي مظاهره کې په لوی شمیر کې خلک موجود و. وینا کوونکو مظاهرې ته وویل په کراچۍ کې د غیر قانونه غیر ملکیانو په ضد روان عملیاتو کې ریاستي ادارې د افغانانو په نوم پښتانه ځوروي او حکومتي چارواکي دي د پښتنو د تنګولو د نیولو او د کاروبارونو خرابولو څخه لاس واخلي. زمونږ له پښتنو سره ډېر زیات ظلم روان ده، دې حده پورې ظلم روان ده چې شپې دوه بجې پولیس ورننوځي کورو ته او زنانه او د کور چې کوم مرد حضرات دي ټول اوسې تانې ته چې تاسو غیر ملکي یاستئ. مونږ شناختي کارډ ښکاره کړو، خپل اسناد ښکاره کړو، هغه باوجود زمونږ غږ نه اوري او که مونږ بېس مایسه کوو مونږ باندې تشدد کوي. د پاکستان حکومت غیر قانونه غیر ملکیانو ته د وتلو د پاره ورکړې شوې مولت په 31 اکتوبر ختم شوې. وروسته لاغي کراچۍ پولیسو او قانون عملي کوونکو ادارو په ګډه عملیات پیل کړي. ګڼ خلک یې نیولي دي، هولډینګ کیمپونو ته یې بوتللي دي او ډیر کسان یې بیرته افغانستان ته لیږلي دي. د مطبوعاتي رپورټونو تر مخه د کراچۍ کیماړی ضلعي هولډینګ سنټر نه تر اوسه پورې 320 کسان افغانستان ته بیرته لیږل شوي دي او نن ورځې هم د 15 بسونو انتظام شوی چې پکې 122 افغان کډوال چې پکې ښځې او ماشومان شامل دي بیرته به افغانستان ته لیږل کیږي. بلخوا په کراچۍ کې د هولډینګ سنټر چارواکو وی ډیوته تایید کړي وو چې داسې کسان هم نیول شوي وو چې شناختي کارډونه یې لرل او پاکستانی وګړي وو خو د اسنادو تصدیق وروسته بیا پریښودل شوي وو. د پاکستان قبایلی مومنټ د احتجاج ګډونوالو وویل چې دغه عملیات یوازې د پښتنو او افغانانو پر ضد روان دي. هغو زیاته کړه غیر ملکیانو کې بنګالیانو د برما خلکو په ګډون ګڼ شمیر کې غیر قانونه خلک په پاکستان کې میشت دي خو یوازې پښتنو افغانانو په ضد عملیات روان دي. څنګه افغانستان شالات خراب شي پاکستان باندې اثرات دي، داسې چې افغانانو ورونو تقریبا ټول پښتانه ورسره چې صرف دي کاروبارونه یې خراب شو او ځینې ټارچر شو په دې وجه باندې چې لکه مثال دا غلطه پالیسي چالو شوله چې دوی دغسې په ظلم او په جبر باندې اوباسي. حکومتي چارواکو دغو احتجاجونو ته کوم غبرګون نه دی ویلی خو د پاکستان د کورنیو چارو نگران وزیر سرفراز بوکټي څو ځل تکرار کړي د غیر قانونه بارنیو د ویستلو ګامونه یوازې د افغانانو په ضد نه دي بلکې هغه ټول غیر ملکیان به ویستل کیږي چې په پاکستان کې د اوسېدو قانوني اسناد نه لري. د حکومتي شمیرو تر مخه تر اوسه پورې د 1,20,000 نه زیات افغانان د تورخم او د چمن د لارې بیرته افغانستان ته ستانه شوي دي او دغه لړۍ لا روانه ده. ذوالفقار بټنی، وی وی ډیوا، کراچۍ.